امشي لخليل سبس ده هو امشي خليل سبس ده كعمل اداري كذا اكون مكتبون ده التعليم مركزون سو بالخصوص مكتبون سي لغد وزريول نبياتريس فوري اكون مكان سي بيا بوس فارغ سو بيا بانتنوت ولا بيا بدلت بانتنوت جور سو ده دي التعليم اداري رمان سولي خو طول كي غربين استاوا تشلي داي طول الكان في غربي مفخره باندي سنبال کړو اوس چې که چیرې اسلامي نظام راځي دلته خو تقریبا یو نسل دی تربیه کوي یعنی په اصلاح که چیرې هغه هلته یو کلن هلک په 2001 کې مکتب ته تللی وي اوس د له پاندنه فارغ شوی دی یعنی په کابل اداره کې نو دغو په وړاندې به اسلامي نظام یا اسلامي امارت به څه برنامه لري دې لپاره به څه کوي دې به ځکه دوی خو اوس مجبوره دي یا مجبوره وو دغه تعلیم یې وکړو او غربي تعلیم یې کړی ده نو په دې باره کې به د اسلامي امارت برنامه څه دي لپاره ځکه دا ډېر مهم اخیسته دا تعلیمي بحث ده او مهم بحث ده بعد د نظامي بحث نه تعلیمي بحث مهم بحث ده او هغه د دې کوم هغه اردو سي ده یا ملي پولیس ده خو ځي په خپله مخه لري دغه به څنګه کېږي دغه تعلیمي اخ به څنګه کېږي دې لپاره به څه برنامه جوړېږي د نظامي مقابل کې خو اضافاتي ځواک نن یو قوي یعنی داسې یو غاښ ماتونکی جواب ورکړ چې یعنې موږ کولی شو موږ داسې یو ځواک جوړولی شو دا خو موږ مثال ور وړاندې کړو اوس دغه تعلیمي بخش کې به څنګه دغه دغه باره کې لږ معلومات راکړي او څو خبرې وکړي ډېره مننه به مې وروره مهرباني وکړئ قاري سمه تاسو خیر سمه هاي دین وروره تاسو نه هم مننه تاسو نه هم ډېره مننه درته غواړو مننه وروره مننه مننه مهرباني وکړئ قاري صاحب محترم دا ورورم کوم ریپي هواد کې البته موبایل سب زما موبایل هم په اخیری حد کې د نور می چارج ختميږي دا یو خبره به وکوم دی ورور ته چې د افغانستان اسلامي امارت یا راتلونکو اسلامي نظام هغه د ملت دی لپاره دی مل هغه ملت لپاره چې هغه شل کال د اشغال لاندې و د اشغالګرو لاندې و په دې ملت کې هغه برخه چې هغه د اشغالګرو د پروپاګند هغه که رسنیز مطبوعاتي پروپاګند دی او هغه که په تعلیمي ادارو کې تعلیم په کچه ځکه د دوی دا شل کله دا واقعیت دی شل کله دوی د موږ د ځوانان په تعلیم نه دي سنبال کړي فکر یې ورکړی ده تاسې دا څومره مکتبونه چې دي تاسې وګورئ اول خو تعلیمي نصاب وګورئ تعلیمي نصاب نه پرته دوی کوشش دا نه ده کړی چې مسلک یو شاګرد ته مسلک ور زده کړي کوشش یې کړی ده چې د شاګرد مفکوره جوړه کړي شاګرد ته د فکر درس ورکوي یو داسې مضمون به وي چې هغه به اصلا د دې سره تړاو نه لري چې ته په هغې کې یا د طالب په اړه وغږېږه یا په سیاست وغږېږه خو استاد چې څنګه ټولګي ته ننوځي په ځای د دې چې په خپل مضمون وغږېږي د ریاضۍ او د هندسي او په دې فارمولو یا په دې شیانو وغږېږي هغه مستقیما راځي په سیاست غږېږي په طالب غږېږي په اسلامي نظام غږېږي په لویدیځ غږېږي د لویدیځ په پرمختګونو غږېږي د کفارو سره په محبت او په مینه غږېږي دا په دې خاطر چې دوی ته همدا پلان ورکړل شوی ده چې باید افغان ځوانان په لویدیځ فکر وروزل شي د اسلام څخه لرې وروزل شي خو زه یوه خبره کوم هغه ده چې کله چې امریکا د دې ځای نه خپي ووځي امریکا د ټولو فتنو مور ده د ټول فساد جرړ امریکا ده د ټول فساد بیخ امریکا ده امریکایان چې د دې ځای نه ووځي د دې خلکو اصلاح کول ډېر اسان دي کله چې باطل حق راشي باطل ډېر زر محوه کیږي اور اسه محترم خبر دي نه سم دلې و ویډیو ده د امر الله صالح د یو چار اله ګری ده مغه ویډیو خو نه خو دره چې هغه وایي چې امریکایان نو وسل چې ووځي په دوا کاله مخکې ترامپ ته خط لیږل او اشرف غنی هغه خو نه ده ویډیو نه ده تازه او بالکل بالکل هغه ده هغه ده او وین سمو خو چات سو یو سر سو دی چارج خرمی ختمی کی مون سره پاز دی فاتح ځواک په باره کې او یا وړو کای بل سوال م کاغم هم جواب کنو مهرباني وکړئ شاین صاحب الله قاری صاحب چارج ختم اخر موضوع دا دی چې خلک وایي چې دا طالب بایس دی و شو چې امریکایان د ټولواله له افغانستان څخه وباسي مبین صاحب دغه هم داسې ده میاشت ده زه طهارت لرم مسلمان یم کینه جان صاحب هموطن
سوګان خورم چې واکا له مخه همدغه زموږ رئیس جمهور ترامپ خط ولیکل او په خط کې وویل که تاسو غواړئ خپل قوا زموږ له خاوره څخه وباسئ زیار کړئ خو یوازنی شی چې موږ د تاسو نه غواړو دا ده چې نیټه د قوا د ایستلو موږ سره ووایئ تر څو چې موږ خپل چمتووالی او آمادګي ولرو آفرین دا و د موږ مشتر په همدې خاطر و کله چې دوی وویل موږ ځو د موږ غبرګون وویل دا و چې په خیر ورسئ خپل وطن په خیر ورسئ موږ د خپل وطو په ذریعه دا خاورې څخه دفاع کړو په همدې خاطر دوه کاله کېږي چې درناوي سلنه پورته ټول نظامي عملیاتونه او ټول استخباراتي او امنیتي عملیاتونه زموږ د قواوو لخوا ترسره کېږي لرې که د امردار خور لرې که رنګ دې ورته ورک سه بدبخته هغه هندوانو ته وګوره شاهین صاحب څه ورونه یې بل کړي دي مبین صاحب نه د دې د ډم د زوی د لنګۍ ته وګوره د د د د د خبیث بچه تا امریکانو ته وویلې موږ د چغې وانه اورېدلې هغه سلګۍ دې څه وهلې هغه مو ونه لیده تا امریکانو ته وایي چې ووځه د جاسوس بچه ته خو هماغه سړی د خلکو د مجاهدینو جیبونو نه به د سګرټ پټوه ګوګړ به دې پټوه نن میلیاردار یې نن د دې زوی هوټل په انټرکانټینینټال هوټل کې کیږي ټول کابل دې جام کړی وي شپږ نیمو بجو هغه که ته خو هماغه سړی چې وایي که زه له اشرف غني سره کار وکړم هغه به څنګه په ما اعتبار وکړي یعنې دومره ته تشدد دې کوه د کمباسچن بیس امریکایان برطانویان پکې اوسېدل په د جنګ جهاني نه وروسته تر ټولو غټ بیس د امریکایانو د برطانویانو نن هغه بیس چې برطانویان تېنه زیادې خاورو بوجۍ او جالۍ هغه ویډیو حسن زلمي ترجمه کړې تاسو یې وګورئ هغه ویډیو کې د خاورو بوجۍ چې هغه اوسپنې چې هغه کړې هغه هم تېنه باسي یا وخت استاد یاسر صاحب دا خبره کړې وه چې امریکایان به ځي تاسو ته به د خاورو یو څو غونډۍ پرېږدي دا بیسونه هر څه یې درنه ویوړل حتی هغه کباړې خرڅ که تاسو ته یې پرېنښوده هغه اضافهګي مرمۍ او کالتوس هغه یې تاسو ته پرېنښوده نو دومره توهین چې تاسو ته امریکایان وکړه شاهین صاحب دا کته د چاپلاکو جای کې مه کېنه کنه یاره هیچا تاسو ته ونه کړه نن امریکایان ځي 2040 کاله پورې تا سره تړون کړی تړون دې څه سو دغه ګوډ اتمر دغه د بلیکواټر د کرملین جاسوس پرون د سرو یرغلګرو غلام او مزدور د امریکایانو سره همدغه تړون ونه کړه همدغه مجددي همدغه خالص دا څه نومېږي دا خبیث هغه بل امردار چې سو هغه غونډق یا ولیش قدسي و ولیشتینک ګیلانی دا او دا نور دا ټول دا پاپ سیاب دا ټول نوې ناست له امریکایانو سره مو تړون د افغانانو د وژلو امضا که هغوی ته مو قانوني هغه ورکه برات ورکه چې هر څه کوی کولی شئ دلته په افغانستان کې تاسو ته محکمه کېږئ نه هماغه خلک راجګېږي وایي موږ له امریکایانو ته موږ ته معلوم یې چې شړونګا بابا سي څنګه ولسمشر سو تش په نوم ارګمشر سو له امریکایانو سره همدغه د شرم تړون امضا نه کړه دا تاسو نه وایي چې امریکایانو ته مو عذر زارۍ کوه پټ خطونه مر لیږه دا تاسو نه وایي چې بندیان مو نه خوشې کول نن چې امریکایان ځي نن چې اشغالګر ځي تاسو ته هغه د خاورو بوجۍ هم نه پرېږدي هغه بوجۍ کې مې چې خاورې اچولي زه افغان ملت ته زیری او ډاډ ورکوم چې عنقریب به انشاءالله یو اشغالګر په افغانستان کې نه حتی دوی کوشش کوي چې خپل د سفارت کارکوونکي مباسي د باګرام بیس او یا فیصده نړېدلی ده په مزار کې د دوی وروستۍ ځاله تر 90% زیات نړېدلی ده دې ګوډاګیانو ته یې نه سپاري
دوی ته حتی هغه خالی کانټینر یې نه ورکوي، هغه هم خرڅوي، ځکه مفلس اسول دلته امریکان 2,600 میلیارده ډالر یې دلته مصارف وکړل. دلته 1.5 لک اشغالګر، 3 لک تنه امریکایان په نوبتي شکل راغلي دلته د افغانستان جګړې او د افغانستان باروت یې سپږمې پرې سوځولي دي، لیونی ګډ او مات مردار بیرته تللي دي. همداسې تر 1,000,000 نه زیات نور صلیبي هیوادونه، برتانیا، استرالیا او دا نور هیوادونه په نوبتي شکل افغانستان ته تر 1,000,000 زیات اسکار راغلي. دا روغ نه دي تللي، دوی عصبي لیونی شول. د دوی په فوج کې درز راغی، یو په بل ټوپک را اخلي، هلته په ښارونو کې خپل خلک وژني. دا جګړه داسې اسانه جګړه نه وه، نه تنها په اقتصادي لحاظ باندې امریکا دلته